داسې قتل عام لکه څرنګه چې کربلا شه د پیغمبر علیه السلام د لمسی سره وشو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه سره پهنه سخت ظلم داسې کا په خړ کمر شه یې دغې پښتنې سره خلکې سره وشو. هغې نه بعد د دنیا یو طاقت په جنګ شه د خپلې دښمنې سره یا د خپلې هغې خلکې سره چا جنګ یې ورسره دا سلوک دا عمل نور سره کوي. دا د پاکستان دغه نمنهاد چې د زون ته اسلامي فوج وایي چې د زون ته پوک فوج وایي دا د دغه کارتوت دی دا د دا عمل دی چې دغه د توسې خلک په خپلې سترګې لیدلی دي او توسې د دغه شي ګواه اوسته. د خړ کمر واقعات چې کله وشوه مرګینه کېږي په دنیا شی چې انسان یې ورپیدا شوه ده مري وه خامخا. دوه قسمه خلک وي، یو هغه مرګینه دي چې د خدای په مرګ مړ شي، په ذاتي بدي شي مړ شي، په اکسیډنټ کې مړ شي، یا بل د قدرتي آفات په نتیجه شي مړ شي. چې کله نه د انسان پیدا شوه ده په عربې خلک په دا دنیا شی مړه شوي دي. خو یوه مینده یې غام وي، خپل پردی غام وپولي، درې ورځې اووه ورځې یا زیات نه زیات یوه میاشت. هغې نه بعد به دغه خلک داسې وي چې لکه امیشتو سناویر شي، د مقبرې د هدیرې ډکې دي د داسې مړیې نه. هغه به د هغې نه بعد بیا چاته وریودېږي نه، مطلب دره داسو چې بیا یې سیک ذکر نه کوي. بل قسم خلک هغه ده چې هغه د وطن د پوره، خپل قوم د پوره، د امن د پوره یا د حق د پوره خپل ژوند ورکو، قرباني ورکو. به هغه خلک د قیامت پرې ژوندي وي او څه پرې چې د په کوم شی هغه د شهادت او د قربانۍ جذبه وي تر قیامته پرې د دغې خلکې ذکر راکېږي، دغې خلکې برسی تلینه مناو کېږي، په دا خلکې پښې خیریاتي نه کېږي او د هو پتخاو ته کېږي چې څه پرې هغه قوم موجود وي هغه خلک مري نه. دا که په دغ لحاظ سره سوچو ته وکې به دا ډېر بختور خلک ته، دا ډېر خوشقسمته خلک ته چې چا خپلې زندګي د قوم د پوره، د وطن د پوره، د خاورې د پوره او د خپل حق د پوره د ظلم خلاف قربان کړې. د خړ کمر واقعات چې کله وشوه داسې کې مشتره ژوندي ګوایون نوستي، علي وزیر نوسته، داسې ویلېره ډېر کسان نوست وي. دی چې څه په سترګې لیدلي دي دی ته ډېره پته ده، خو چې میش سار ویدلي دي داسې څه کیسه وه نه، دغې خلکې داسې څه زیوتایي کړه نو چې داسې قتل عام لکه څرنګه چې کربلا شه د پیغمبر علیه السلام د لمسی سره وشو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنه سره پهنه سخت ظلم داسې کا په خړ کمر شه دغې پښتنې سره، دغې مچا مداخلې سره، دغې ډوګې د خلکې سره، د منظرخیلې سره، پایخیلې سره، د دغې خلکې سره وشو. د خالي دانه په داسې تقریبا په پنځه نه زیات کسان ولګېدل. د پنځه کم څلوېښت دا ویشتینی وي او دا پنځلس کسان چې کوم وي دغه شهیدان شل. سړی سوچ کوي چې دغې کیم داسې اعمال کړه او کیم داسې جرم یې کړه او کیمه داسې غلطه یې کړې وه چې د دې داسې په بېرحمي سره مرګ دغې پوځیانو ته راوړ شو. بیا د هغې نه بعد دا کسان یې د زون سره یوول، دا زخمیو نه او دغه شهیدو نه. دا یوه خبره زه نن کوم چې هسه پرې چا کړی یې نه دو. دغې شهیدانو په بوته شي که چېرې د سره زرې بوتمۍ وه، که د چا نه قیمتي ګړی وه، که د چا نه موبایل و. به دغ د پاکستان د اسلامي فوج د هغې شهیدانو نه هغه شهیدان واخیستل او نه پټ یې کړل او خپلې جیبې ته یې واچول. کفار داسې نه کوي چې کله د مسلمانو سره جنګ وي بیا داسې دو چې لکه که چېرې مسلمان شهید شي د کفارې په جنګ شي او کافر داسې نور سره کوي. مرګ نه بعد یې شکوي نه، لټکوي یې نه. هغې نه بعد د دنیا یو طاقت په جنګ شي د خپلې دښمنې سره یا د خپلې هغې خلکې سره چا جنګ یې ورسره دا سلوک دا عمل نور سره کوي. دا د پاکستان دغه نمنهاد چې د زون ته اسلامي فوج وایي، چې د زون ته پوک فوج وایي، دا د دغه کارتوت دی، دا د دا عمل دی چې دغه د توسې خلک په خپلې سترګې لیدلي دي او توسې د دغه شي ګواه اوسته. هغې نه بعد چې کله دی یولل یو یو دوه دوه یې دغې خپلې ورثونو ته ورکول، هغه یې شخول، ویې ویل چې دا حمله دغې خلک یې په چک پوسټ باندې کړې ده او د علي وزیر وایي دې ملګري یې په قیادت شوی. دا خلک هدي یې مړه کړي دي، د شهیدانو هدي یې کړي دي او د چک پوسټ باندې حمله دغې تشلوستي خلک یې کړي او چې پلوک شوی چکرانو ونه. اول یې دا پروپیګانډا وکړه
Iwai wani ma dve drei miashte da drve huel che da khal ke check point bande hamla kariye do uda de khale malgari na lage dali di ku che kale duniyo ta adrve jawat shal da ze academy to se malgara da ku bal khair wazir da pai palai da hanif pashtin na meji a rohai e khal ke ne pashtale ukre na na pes jom she bani pjel she preta e khal ke ne pashtane ukre video ve jode kre de bwa ke de khal ke uja gaul اگه نباید دنیو تا اغا اصلی صورت حال او شوی چه در شوی دنسه دی و چه کمه در حکومت و در پاوزی ای در گول پا درویر دی حنیف پشتی ننا پیر جرم شه پا جل شه پریتا ده سالیر کولینا ای بانی پا جل شه بندیوان دا بچه کلا داغا حقیقت دنیو تا شکورا شو به اگه نباید پزیر چه ده چاشا ای دون شوی دغه تی پزیر نکه ورکته حالان که مشتو سه پشتی وطن دا چه چا آدموند شمری یو شه اختیار دیر ساری دا کنه که او خسته که سرای دغه سه ده خدای په نوم باندې بخشو او که بدل یې کساس یې وخسته داسې که یو بل ظلم به دغه وکړو چې کوم کسون شهیدون شوي وي هغې ته یې په زیر باندې هغه نیکه ورکړله از زخمیونو ته څه دمره معاوضه یا اجرات یې ورکړ او داسې که یې خپارې درولې وې چې که د نیکه توسې وخلی یې نه به میر د توسې د پوتې مې چې کومې میلې دي دا غړنګوي ادرویل کی داسې جواد شل چې کمری دغه خال کې کړی وی حمله په چک پوسټ باندې دغه خال کې کړی و علي وزیر په چک پوسټ باندې حمله کړی و به د نه کتلو نه ورکوې دغه خال کې تا ضرورت یې سره به په بچا ته مطلب دغه چې کوم کو دي چې اغا ته ولسه دا یا سات د مش سره ملانډ باندې وای په شای دونه مې ټوګه کای مسخره په پرې کای ملانډ په باندې وای او خپل ځوان ته اغا ته شای نو پرېږ دی بله که دوزرا دغزا لیم پوجو چه دا بلکل دا اویا وزر پشتانه بونده ویده بونده دا لوس که کردی بلا اون شیر پا دا پاکستان شد توسه به خبر وستا چه ای پارتی خالکو سرا شخ شد ده عمران خان ده پارتی به ایچه مطلب داره دی دا بوتونی جور کردی دی پا دا گته بونده توسه به دیدلی وی دا بوتونی ایچه ری موت کردی وی چه دا بوتونی موت کردی وی دی تا پا بونده دم را غصا در اغلا ها چه لکار در پا بونده خپا وی و ابرا ورزی ده خبری ده شایدونه ده تکریم و ده ایزاد ورز من اوکرا ورزی من اوکرا خبل مری خودتا دا بوتون چه دا کیم یه کردی وی دا غا ده میش پا ورینه نا ده میش پا انسانونه نا پا پشتانه نا ادغه که مات که دی سرا زیود تا پا بونده خو خال جنگوی خال پا زوروی خال پا ستریوی کوچکین پښتونی شهیدون کړی وی د هغې نه پښتنه شته نه د هغې ته انصاف شته نه مطلب دا نه د هغې دېش کې په جوول یې د هغې دېش کې د اوچول یې څه طریقه شته بس دا داسې دو چې لوړل ختم شل یې دغې ټولې خبرې مقابله ویمیشتو سې صرف او صرف په خپل اتفاق او په اتحاد سره کوي زه دا خبره کوم چې که چېرته میشتو سې متفق نه شوي قابل خیلولي قابل پرستی دا مې د خپلې زونې نه لرې نه کړل چې څرنګه یې درې کوله مخشې په خلکه مچو شهیدون شوي چې هغې نه بعد د پښتنې د مختلفې علاقې شې تر نن ورځې پورې په اویه زره نه زیات پښتونه شهیدون شل دا سلسله وې په دا نه زیاتېږي او کمېږي وې نه لحاظه د ټول قوم ته مې دا سوال ده که څوک د هغو دا اوس اور وي او که نه اور وي چې خپلې ذاتي خبرې دا بالکل که یو بل سره مې باد رد وي کچر ته سره ګیله من وستا دا د خپل مانس نه لرې کیه او دغ دشمن ته چې دا اویا زره امیر شهیدون کړي و نن ما پرېږدي نه چې دغ ته امیر اتفاق وکړو دغ ته اتحاد وکړو او نن د خپل قوم د خپل بچیو ای دغ ظلم نه خلاص کړو زه خبرې وجدونه خو په آخر چې لوی خدای جل اعلی شانهو ته دا سوال کوم چې پښتنه سره چې چا زوتایي کړه ده دی پښتنه میشتو ته توفیق روکړو چې په دغه دنیو میشت هغې ته انصاف ورکړو او یې نه پښتنه وکړو